بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ. څنګه یاست زده کوونکو؟ خدای دې وکړي چې جوړ روغ وسئ، ستاسو د روغتیا او سوکالۍ په هیله. دا دې بیا هم زه ستاسو میلمه یم په دې خپرونه کې چې د لسم ټولګي د کیمیا مضمون شپږویشتم لوست دی. غواړم زه تاسو ته دا تشریح کړم. د دې لوست عنوان یا موضوع ده کوآرډینیشن اړیکه او فلزي اړیکه. مونگ پتیر درس کی د کوم اڑکو پاڑا چی خبر اکڑی وی حقا قطبی اشتراکی، غیر قطبی اشتراکی او د الکترونگاتیف انوان لاندی مو یو درس تاستا تشریح کردی وی. پاقی درس کی مونگ یو اصل تاستا ویلی وی چی آقا کی وی کلا چی د پا مالیکول کی د اتومونو تا د الکترونگاتیف تفاوت که چیری ده سفر سخت سفر اشاره پینزه پوری وی آقا اڑیکه غیر قطبی ده، او که چیری ده سفر اشاره پینزه ونه تر یو پوری وی آقا اڑیکه قطبی ده، او کلا چی ده یو سخت تر یو اشاره او پوری شی نو ده آقا اڑیکه خاصیت 50% قطبی او 50% غیر قطبی ده. پامدی دول ده که چیری دی یو اشاره او سخه دی الکترونگاتیف خاصیت لوار شی، یعنی دی یو اشاره او نه تر دری اشاره سالور پدید، یعنی دقا کلشی پا مجموع که دی یو اشاره او نه دی الکترونگاتیف تفاوت قیمت زیاد وی پاقا اڑیکا آیونی ده. چه مونگ آقا اشتراکی قطبی او اشتراکی غیر قطبی او امدار دول در آیونی آری که تشخیص اول هم تاستا راهنمایی وکړه و تشریح مکل چی در الکترونگاتیف خاصیت پواسته کولشی در مالیکولونو ترمنس چی کم آری کده در اتمونو ترمنس چی پا مالیکول که کم آری کده در الکترونگاتیف خاصیت در پواسته داغی قطبی والای او غیر قطبی والای او پا امدی ترتیب آیونی خاصیت تسکولشی چه تشخیص کی. نو نن رازو ده کوآرډینیشن اړیکه پاره چه دا هم ده اشتراکی یا کوولنسی اړیکه یو ډول دی. غوړ خبری وکو کوآرډینیشن سمانا لری کوآرډینیشن د تعاون یا کمک په معنا دی، یعنی دغه اړیکه د اتومونو ترمنځ چې کله ټینګیږي یا جوړیږي نو دیوه اتم څخه بل اتم ته دوه الکترونونه په اشتراک کې ښودل کېږي، یعنی کومک یې ورکول کېږي. نو په همدې خاطر تعاون یا د کومک وایي، یعنی کله چې دوه الکترونونه دیوه عنصر لخوا بل عنصر ته په شریکه ورکول کېږي دلته کوآرډینیشن یا دغه تعاونی یا کومکي اړیکه جوړیږي. او دا اړیکه هغه وخت جوړیږي چې مقابل اتم یو خالي اوربیتال ولري او بل طرف یې آزاد الکترون ولري. زه ځینې مثالونه تاسو ته کار کوم چې دلته یو اتم د دونر الکترون په نامه او بل د اکسپتور الکترون په نامه، یعنی یو د الکترون اخیستونکی او بل د الکترون ورکوونکی په نامه یادیږي. یعنی دغه اړیکه چې ده په دغه تیر باندې ښودل کېږي، یعنی په دې معنی چې کوم طرف ته چې الکترون ورکول کېږي د دغه طرف عنصر څخه الکترون بل طرف ته ورکول شوي، دوه الکترونونه په شریک کې ښودل شوي دي. چې ځینې مثالونه انشاءالله تاسو ته کار کوم. یعنی که چیرې مونږ د هایدروجن آیون د اوبو مالیکول سره تعامل ورکو کوم اړیکه چې جوړیږي کوآرډینیشن اړیکه جوړیږي. توجه مو غواړم د هایدروجن آیون کله چې د اوبو مالیکول سره تعامل کوي دلته د هایدرونیم
आयु जुड़ी तैसी पी गई जी हाइड्रोजन या ऑर्बिटल लरी पति या ऑर्बिटल की या इलेक्ट्रॉन लरी कल ची दगा या इलेक्ट्रॉन हम दला सवार का नो हाइड्रोजन खाली छे पैदा कई खाली ऑर्बिटल पैदा कई निकलता है इलेक्ट्रॉन दला सवार कराई मोसबात चार्ज लरी प्रोटोन लरी इलेक्ट्रॉन दला सवार कराई नो निकलता था हाइड्रोजन आयन पला में आ देगी बल तरफ तक चेरे मंग पर नजर क्यों नहीं सु یعنی هایدروژن آیون جمع ده د اوبو مرکب زه داسې رسم کوم یعنی تاسې پوهیږئ چې دوه الکترونونه چې اکسیجن شتون لري یعنی اکسیجن تاسې پوهیږئ شپږم ګروپ کې دی شپږ الکترونونه لري په آخرني مدار کې دوه الکترونونه دلته شریک د هایدروژن سره دي یعنی دوی د اوکتیت پورا کول لپاره یو هایدروجن سخم الکترون اخستی د بل هایدروجن سخم او دلتا آزاد الکترون لري دغه آزاد الکترون چې دی دوه دانی دا ورکی چې څه شته د هایدروجن آیون ته کله چې دلتا مرکب جوړیږي هایدرونیم جوړیږي دلتا تسپیږي چې اکسیجن په مرکز کې کله چې دغه دوه الکترونونه هایدروجن ته ورکوي داسې یو شکل یعنی دوه الکترونونه د اکسیجن د طرفه څه شي ته لاړ دي هایدروجن ته لاړ دي دلته اکسیجن دونر الکترون په نامه یادیږي او هایدروجن اکسپتور الکترون یعنی دوه الکترونونه اکسیجن څه کړي د هایدروجن هغه آیون ته ورکړي اکسیجن ورکوونکی دی الکترون او هایدروجن اخیستونکی دی الکترون او دغه اړیکه په دغه تیر باندې ښودل کېږي یعنی یو طرفه اشتراکي اړیکه یې کوآردینیشن کوله په بل مثال کې هم زه تاسو ته کار کوم کچری مونږ د هایدروجن آیون د امونیا سره تعامل وکړو دلتا د امونیا آیون جوړیږي مخکې مې تاسو ته تشریح کړ چې د هایدروجن آیون خالی اوربیتال لري یعنی خالی اوربیتال یعنی یو شرط د کوآردینیشن باند یا د کوآردینیشن اړیکې دا دی چې یو طرف اتم خالی اوربیتال ولري بل طرف اتم باید آزاد الکترون نه ولري که چیرې دا شرط نه وي نو کوآردینیشن اړیکه نه جوړیږي دلته د هایدروجن اوربیتال کې چې یو الکترون هغه نشته او دلته په آیون بدل شوی چې آیونی کتیون په نامه یادیږي یعنی مثبت شرط لري نو اوربیتال خالی دی او دلته تاسې نایتروجن که چیره مونگ پا نظر که ونیسو نایتروجن پینزم گروپ که موقعیت لری پینزم گروپ که پا آخرینی مدار که پینزه الکترون لری نو دلتا دقا دوه الکترون اضافی دی او دلتا هم ده هایدروجن اوربیتال سده خالی دی دقا الکترون نه ورکه ایسش ده هایدروجن آیون ده کلی چی دقا الکترون د هایدروجن آیون ته ورکړل نو دلته کوم اړیکه چې جوړیږي دغه اړیکه د یو طرفه تیر په نامه سره ښودل کېږي دغې اړیکې ته څه وایي دا خو مثبت آیون دی خو دغه اړیکې ته کوآردینیشن یا تعاوني اړیکه وایي یعنی دوه الکترونونه د نایتروجن چې دلته مونږ ښودلي وو دا د نایتروجن دوه الکترونونه د هایدروجن هغه خالي اوربیتال ته انتقال شول چې دغه اړیکه د کوآردینیشن باند یا تعاوني یا کومکي اړیکې په نامه یادیږي په همدې ترتیب کې چیرې مونږ امونیا د المونیم فلوراید سره تعامل ورکو دلته هم کوم مرکب چې جوړیږي
E qëri dhe dhe ka më sharaja një gjurëktis formull dhe dërasëm kam, jeni nitrogen për markaski, dhe të rri hidrogen e sara arikaleri, dua elektronën e hazade di, për mdi të rtip dhe almoniam ham, dhe almoniam dri fluorinë e sara arikaleri, dhe nitrogen kum dua elektronë që i zafiri dhe almoniam haga khali orbital të entekal ki, yani kële që daga elektronë dhe almoniam khali orbital të entekal oka, yani daga kumak dhe nitrogen dhe taraf e sëshi të osho almoniam të, yani daga rike që gjuri gi dhe koordination koordination band ja tauni ja kumeki rike për në më hamja digi që delta këmë shakër që zanë të vore këji nitrogen dhe dri hidrogen e sëra këpëll halat ki dua elektrona së që të vore këji aga almoniam ta almoniam ham dhe dri fluorin e sëra arikëleri daga murakab që gjuri gi di murakab ki ham këmë arike që shtun lëri dhe nitrogen au dhe almoniam tërme daga arike dhe koordinishan band ja taoni ja kumiki arik pana ma ham ja dik. Ini mung daga arika dua sharaitu pashtun ki juri gi. Yo sharait ida de chi yo taraf atom bat khali orbital waleri awal taraf azad elektron waleri. چاغه آزاد الکترون دا غ اوربیتال ته د نننه کیږي کوم اړیکه چې جوړیږي کوارډینیشن باندې پرام یاد کیږي نو بل بخش زمونږ فلزی اړیکه وا فلزی اړیکه صدا تعریف باندې پویږي تاسو پیږي چې فلزات یو شبکه جوړی یعنی کرسلونه جوړی کله چې د کاتیون او د آزاد الکترونونو ترمنځ چې د راکړې ورکړې کوم اړیکه جوړیږي هلته فلزي شبکه جوړیږي او دغه رابطه چې د فلزي شبکه جوړیږي د فلزي رابطې په نامه یادیږي یعنی په فلزي شبکه کې د آزاد الکترونونو په فلزي شبکه کې د آزاد الکترونونو د حرکت په واسطه چې کوم اړیکه جوړیږي هغه د فلزي اړیکه په نامه یادیږي یعنی ویلی شو چې کله چې د فلزاتو کاتیونونه د الکترونونو د حرکت یا هغه د الکتروني ورېځو جذب په واسطه چې کوم قوه چې دغه آزاد الکترونونه کاتیونونو ته جذب کیږي هغه قوې ته فلزي اړیکه وایي بیا یې هم وایي کله چې د فلزاتو کاتیون هغه الکترونونه چې په آزاد الکترونونه په حرکت کې دي د هغه قوه چې دغه آزاد الکترونونه کاتیون ته جذب کوي دغه قوه د فلزي اړیکه جوړوي یعنی د فلزي اړیکه په نامه یادیږي چې دا اکثرا په کرسلونو کې په فلزاتو کې دا اړیکه جوړیږي او غیر فلزاتو کی داری که اصلا شتون نلیدی یعنی نش جوڑیت لی فلزی شبکه نجوڑی گی چی فلزی شبکه در فلزی رابطه پاسته جوڑی گی من پا دی درس کی کواردنیشن اڑی که تاست تشکر کواردنیشن اڑی که من ویل چی کلا چی دو الکترونو نا دیو اتم دو طرف بل اتم تا ورکول کیږي او اړیکه جوړیږي د کوارډینیشن اړیکه په نامه یادیږي د دې د اړیکه جوړولو لپاره دوه شرطونه شتون لري هغه دا چې یو اتم یا باید آزاد الکترون ولري او بل اتم خالی اوربیتال ولري چې دغه دوه الکترونونه چې دی
په شریک کې خودل کې دي هغه د اوربیتال کې باید ځای شي او مثالونه هم ماتسته تشکر نو هیله مو ده چې ستاسو زده شوي وي او تاسو کولی شئ چې د المونیم کلوراید یا نوشادر نوشادر یا المونیم کلوراید کی دغه کوارډینیشن اړیکه تشخیص کی او تشریح کی چې په نوشادر یا المونیم کلوراید کی کوارډینیشن اړیکه شتون لري یا نه لري او بل په ای دوا اس او سالور کی یعنی د ګوګرو په تیزاب کې هم تاسو تشخیص کی چې کوارډینیشن اړیکه شتون لري که نه لري یعنی درې فرموله زه تاسو ته درکوم په دې درې فرمولونو کې تاسو کوارډینیشن اړیکه پیدا کړئ او مشخص کړئ خپل کتابچو کې ولیکئ چې هم تاسو ته ښه زده شي په راتلونکي کې مو له یاده ونه وځي او هم دغه کورنۍ دندې چې تاسو کتابچو کې لیکئ د دغه کورنۍ دندې په واسطه تاسو ته په څلور نیمې میاشتنۍ ازموینه کې نمرې درکول کېږي چې تاسو وکولی شئ ښه ټاپ او پوره نمرې لاسته راوړئ نو دا زمونږ نننی درس تر بیا مو په الله سپارم د خدای پاک